نوم دد عباس دے او دا والد سے محترم نومے دے عبد المطلب دا نبی علیہ السلام دا والد محترم عبداللہ سے دے رو نو دا حضور پاک تر دے دا نبی علیہ السلام مبارک دا پیدائش نا دے تقریبا دو کال مخ کے پیدا دے یعنی دا حضور پاک نا دے دو کال مشرو دا عمر پلے حاس او خیار دمراو یو زلت چاہتا پوسو کو ویتا مشر یو که نبی علیہ السلام مشر دے نو دزلکی سوچو که کدویم چی نبی علیہ السلام رانا مشر دے نو پا دروگو کی رازی دکو عمر خوزا ما زیاد دے او کدویم چی زمشریم نو بیا خو بیا دے بی رازی نو دوی انا اصن و هو اکبرو وی پا عمر کی تیز زیادیم خو گوری مشر آغا دے لوی والی خدای غلوار کرده او مشری دا غنا نو دو کالا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا دا عمر پا لحاظ بانده مشرو پا مکامو کرمہ کی کار سکاو نو دا عرب و خلق و طول با تجارت کاو دا مکی خلق دکا دا مکی چی کم از مکا دا نو آغا فصل نظر غنائی قرآن شریف و توادن غیر زی زرع ویلی دا فصل نظر غنائی او نپا کدا سی دا میوی بوٹی کی گی نو دا مکی دا خلق و طول کار پا تجارت پاو اسم دا مکی خلق تجارت کی او عموماً پا مکہ کی سرمن دیر زیادی وی لکا خلق حج لو امریل چی رازی نو زبح کی گڑان لالی چیلی لالی نو آغا سرمن دقل تپاتش نو دا مکی دا خلق و لوی معاش پا دو چی دی با سرمن خرسول پا خلقو سرمنو تا ضرورتی بورقیتی جوڑیگی آغا زمانہ کی با دی خلقو زان لا گوڑی جوڑول سپلے بیتی جوڑولی اسم دا چمڑی لوی سنات تی نو دی تاجرو ذاتی تاور او دا بیت اللہ خدمت پیکو دا حضور پاک مبارک دا خاندان دا عربو پا دی قبیلو کے بعضی کارون دا بیت اللہ تقسیم کردی نو دا نبی علیہ السلام مبارک خاندان تا چی دا بیت اللہ کم خدمت رسیدلی و آدھا ملمانو دا زمزم چی دا بار نبا ملمان را لیل دی بے خیال سات قدر بے کاؤ او دا زمزم دا قبوٹو دا نگرانی با دا حضور پاک دا خاندان پا زیموا نو حضرت عباس رضی اللہ عنہ تا دا خپل نکنا و دا سپ نصبن دا دو سیزون پا وراست کے ملو شوی دا جانو خدمت پہ کہو دا ملمنو عمری را بچے سوکرال دا غی خدمت پہ کہو دا ملمنو او دا غین علاوہ دا زمزم دا عبو مشری رو لدوی سراو زمزم عبر او خکل او اغب یا پچاٹو کی محفوظ کول او دا کوی او دا بورقی خیال ساتل او بیا دا حج او دا عمری پسیزن کی خوب خلق دیرو نو دی بخپل بچی او ریرو نتو لاجم اکلل او پا بورقو بے پا زیاد تعداد کی عبر ایستل یولوی سعادت چی دیتا حاصل دیدا چی دی پا ما شموالی کی رک شو نو چی دی رک شو نو موری منخ تکڑی وا وی کزما دازوی عباس خودی پیدا کر نو زو پا بیت اللہ در خم و غلاف چو پا بیت اللہ با غلاف دا مخ کی نو خود در خم و نا آم کپڑی نا بے غلاف جوڑ کاؤ دا بیت اللہ دا پاس بے واچو دا یو عزت دی یو احترام دی لکه څنګه چې د قرآن شریف نه خلق رومال تا وای نو وی که زما دا زوی خدای پیدا کړ نو زبا د بیت الله د پاسه د ریخمو غلاف اچو د ریخمو کپڑا خو ډیر قیمتي وي نو الله دې پیدا کړ نو مورې هغه نظر پوره کړ نو د ریخمو د ټوکړې نه یو لوی غلاف جوړ کړ او هغه د بیت الله نه تاو کړ نو کتا نہ سوک تپوسو کی جدا بیت اللہ دڑوں بے درے خمو غلاب چاہتا او کنے نو دے جواب دے چنا دا حضرت عباس رضی اللہ عنہ مور دا قیمتی غلاب او ولی تی تو کو دا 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 روکے دو او دا پیدا کے دو پا نظر چلی خود پیدا کی منختے کرے دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا خود دو کا علم شروع تقریباً
دو کال مشرک شری سے لویش لوی خبر نہ دا نو یو زے لویش وی دی او یو زے معشوموال تیر کڑے دی او لکان تعلقات یو بل سر ډیر مضبوط او نیز دیو نو دا نبی علیہ السلام سره د نور ترونو په نسبت د مینه زیاته و د اسلام نمخ کې دا د اسلام نوخ کار کړي نو په پیغمبر علیہ السلام ډیر خپه کېده او تاسو دې خبرې نه اندازو لګوي چې د مکی دا هجرت نمخ کې د مدینه خلق راغلی نو د مدینه شریف خلکو په مینا کې د یو غونډې لاندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې دوو یو کسانو یا دریو یا کسانو په شریک ایمان راوړل مسلمانان شو نو دې بیعت ته بیعت عقبه وایي عقبه غونډې ته وایي د غونډې لاندې دا بیعت شوی نو ځکه بیعت عقبه ورته وایي او چې کوم ځای کې د هغه غونډې شاته لاندې بیعت شوی نو بیا د ترکو په زمانه کې ترکیانو هلته یو جومات جوړ کړی د نښې دپاره چې دا هغه ځای دی چې د مدینې خلکو په نبی علیه السلام ایمان راوړه او حضور پاک سره یې بیعت کړی دی نو هغه جومات مخکې نه موجود و خو د یو غر شاته و اوس حکومت هغه غر لر کړی دی میدان یې کلو کړی دی نو هغه جومات را ښکاره شوی دی زیړ رنګ وله زمونږ سعودي حکومت ورکړی دی ښکاري نو ډېر خلک دا وایي ویدا ګور په غر کې دنه جمعات راوته دي او دا جمعات په غر کې دنه نه دا د غر نشاد غر یو نه جمعات راخکار شو د دقه جمعات په ځای باندې دا مون خلق چې وته غټ شیطان وای چې دا سړی اولی او را کوزیږي او ته بیت الله ته راځي او خې طرف ته وګوري نو دا جمعات کې برت اخکار شي نو دې انسوارو دوه یو کسانو چې په پیغمبر علیه السلام باندې ایمان راوړو نو حضور پاک له دعوت د مدینه ورک وی ته مدینه شریف ته زمون وطن تراشا دلته تا تم تکلیف ته عمر ګرو ته دم تکلیف ته او د مکه کافران ضرورت در رسي التبت محفوظ شي نو د ته عباس تا دغه وخت خپل اسلام نه ښکارا کړی خو په موقع موجود دی نو ګوره د دینه د مینه انداز لګي اغه د مدینه خلکو ته وی د مدینه خلکو تاسو زما دارواره بوزه خپل وطن ته د دې حفاظت په څوک کوي دلته خو کره د دشمنان ډېر هم زیات دي خو یو مضبوط قوم یې دی تربورانې دي رشته دارانې دي لوی قوم یې دی د هغه قوم په وجه دې محفوظ دي دته څوک غږ نشي کولی نو که تاسو دې بوته په مدینه کې خو ورد قوم نه نو اسې نه څوک تکلیف ورته ورونه رسئ نو تاسو ښې بوزی ستاسو د دغ وخه ده که د سره ځي لاړ دې شي خو ګورې که ده ته په مدینه کې چا تکلیف ورسوه نو زه به ستاسو د دوو یو کسانو نه د هغې تپوس کوم تاسو نه به زه تپوس کوم دا به نه وایه چې دا فلانکي او دا فلانکي او فلانکي زه پېښه بیا تاسو پېښه هغې ورته څه وی هغې ورته وی ته مون تاوانه کا نو ستا پیریان هم دې خلاص تاسو د مکی خلق د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په قدر نه پوهیږئ تاسو سره د قدر نشته مونږ پوهیږو د تبا الا د بل لا سره رزق چې مونږ ټول ټوکړي ټوکړي شو چې مونږ نه یو ټوکړي شو د تر چا لا سم نشي رسېدل خو خیر حضرت عباس رضی الله عنه د خپل مینې اظهار وکړه نبی علیہ السلام مبارک هجرت وکړه مدینه شریفې ته او دی په مکه مکرمه کې و دی پټ مسلمان دنه مسلمان او خلا اسلام نو ښکارا کړ نو چې کله د بدر غزا جوړېدلا نو نبی علیہ السلام صحابه ته یو څو کسان خو یو یې پکې عباس و خو وی ګورې که عباس ته له مخې له راغې نو د تورې غزار پې ونه کې یو څو کسان خو وی ما ته پته ده چې دا د زړه نه مسلمانان دي و دا سواج نه دوی خپل اسلام نشی ښکارا کوله نو په دوی به توره نو چته وي نو یو صحابي دی حضرت ابو حذیفه رضی الله عنه اغا د نبی علیہ السلام مخ کې ودرید اغا د خوش طبیعت نه دا خبر وکړه وی خد الله رسول زمون پلا او زمون زوی او زمون تر او زمون ماما به مخ له راضی اغا به وجنو او استاد تر به نه وجنو که زما د توري لاندې راغی کې مې پرې خو سر به مې ته خوا غرزولی حضور پاک مبارک مسکیش حضرت عمر ته مخ ورواړو وی عمر وی ابو حذیفه تر خیال دی وی زما تر د نور خلکو سره سمای
چې نور خلق به د توري لاندې راځي او وجنم به نو عباس که د توري لاندې راغی دی به هم وجنم ګوره زما ترې نورو خلکو سره برابر کړه ګوره دې له د پیغمبر علیه السلام مینه معلومېږي چې څومره محبت یې دی اتفاقا هم هغسې وشوه د بدر په جنګ کې او یا کسان کافران مردار شو او یا گرفتار شو یو پکې دی چې دې ونیولې چې نو جنګ کې خامخا د خلکو نه جامې او کپړې شلېږي نو دې مدینې منورې ته راوستل نو حضور پاک دا قیدیانو باندې نبی علیه السلام ور ډېر رحم کړی دی ظلم یې قیدیانو سره هم نه دی کړی نو حضور پاک صحابو ته حکم وکوي لاسونه ولا شاته وتړه او یو یو دوه دوه کسان یو یو کس بوز یو په کور کې لکه د میلمه په شکل وساتی او خیال یې وساتی چې درنه ونه تښتي اتفاقا دې چې کوم صحابي را ورکړه د پیغمبر علیه السلام ګاونډي و د دیوال ګاونډي او رده کمیس نو عبدالله ابن ابی چې د منافقانو سردار دی رئیس المنافقین نو هغه خپل هغه د ده د قدیم لوړ دنګ و او هغه هم لوړ دنګ و نو په حضرت عباس ته بل چا کمیس نه پوره کېده یو کمیس راوړه په دنو برابر بل چا راوړه په دنو برابر نو عبدالله ابن ابی هغه خپل کمیس راوړه او حضرت عباس ته ورکړه نبی علیه السلام لوی صاحب زما دا کمیس وته واچوه نو نبی علیه السلام ورته د هغه کمیس واچوه دی خو منافق خو دا یو احسان یې وکړه چې حضور پاک له ترله خپل کمیس ورکړه نبی علیه السلام د چه احسان ګورې په ځان نه دی پرېښی په یو موقع فرمایلي وو د وفات نه مخکې وی په ما چې د چام څه ما سره کړې ده ما هغه له د هغې بدل ګورې خلاص کړی دی په ما د چا احسان نشته او نه د چا ښېګړه شته یو کس داسې دی چې د هغه د احسان په ما د پاسه پروت دی چې هغه حضرت ابوبکر صدیق دی او د هغه د ښېګړې بدل ما هغه له نه دی خلاص کړی د هغه د هغه ښېګړې بدل به الله هغه له د قیامت پر ورځ خلاصوي دا یو نقطه نبی علیه السلام د وفات نه مخکې ویلې وه نو په حقیقت کې حضور پاک احسان د چا په ځان نه پرېښو که چا به څه شی راوړه په خپله فرمایي نبی علیه السلام وایي چې څوک د له هدیه راوړي دا ترغیب ورکوي وایي دوستان یو بل له هدایا اوسه وایي په دې مینه زیاتېږي او بیا فرمایي چې څوک د له هدیه راوړي نو ته وله بدل ورکا او که بدل ته سره نه یا نه شي ورکول یا هغه خفه کېږي چې ما له ته وزرا کې نو دعا وته وکړه دول اسم ورنه کې نو دعا وته وکړه دا د پیغمبر علیه السلام مبارک طریقه ده نو چې چا به یو شی راوړه نو نبی علیه السلام به د هغې بدل ورکړو یو مثال به درکړم یو صحابي نبی علیه السلام مبارک له یو اوښ راوسته نو پیغمبر علیه السلام چې یو بل صحابي ته ورشه او ده له دې په مقابله کې لس اوښان ورکړه اوس یو لس څونه شی دی نو چې هغه لاړ نو لس یې وله ورکړل نو چې چا ډالۍ راوړې وه نو هغه خفه شو ویله بیله لس مال یې لس راکړل نو صحابي راغی نبی علیہ السلام ته الوی چې سیب هغه خو په هغه لسو قپه دی نو پیغمبر علیہ السلام مبارک وی عجیبه خبره ده د یو راوړو ما وله د هغې په مقابله کې لس ورکړل اوس بیا هم خفه کېږي یاره وایي څوک مړه مې غواړي چې د بعضې خلکو نه زاړو هدایاړو قبول نه کوم خو لیکن د الله حکم دی د شریعت نه داسې نشم کولی نو دومره به پیغمبر علیہ السلام د مسلمان د ډالۍ په مقابله کې ډالۍ به راوړه یو په لس به بدل ورکړه نو عبدالله ابن ابی خوس منافق دی او دلی کمیس ورکا نو چې کله عبدالله ابن ابی منافق مړ کېده نو وصیت یې وکړه زوی یې سوچه مسلمان د ده نوم هم عبدالله دی او د زوی نوم هم عبدالله دی نو هغه زوی یې نبی علیه السلام له راغی وایي د الله رسول زما پلار دوه وصیتونه کړي یو وصیت پیدا کړی چې ته خپل کمیس راکړه چې دې د پلار ته واچو ما وایي چې په ما د نبی علیه السلام کمیس را واچو او دویم دا چې جنازه به ته کې نو دغې وخته پورې لا د منافق د جنازې نه منه نه وه راغلی نو نبی علیه السلام خپل کمیس را واغېشته او دله یې ورکړه هم دا د پلار دی اوس نو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه نبی علیه السلام ته وایي وایي د الله رسول هغه منافق عبدالله ابن ابی ته دې خپل کمیس ورکړه ستا برکتی کمیس هغه کافر له ورکې نو نبی علیہ السلام مبارک دو خبر وکړي وی عمره وی کدی منافق دی او کافر مړ شو نو زما کمیس وته اس فایده نشي رسول کافر ته اس فایده نشي رسول
لیکن زول زکا ورکو چی انہو کسا عباس ہے عباس تا دا ماتر لے یو وقت دا کمیس ورکڑے مجھے دا آگے گا بدل والا خلاص کرو گورا سونا مودا مخی عباس تا کمیس ورکڑے لیکن نبی علیہ السلام والا آگا بدل خلاص کا کمیس ورکڑے نو بیا چی وی جنازہ تیار شو ما تا سوال جواب کا نو چی جنازہ تیار شو نو نبی علیہ السلام تا سوال جواب کنو دیلا مخبری نو چی سنگ مخبری تا لان او دی جنازی تا ورمخ کشو حضور پاک نو آتی عمر ورق دا لمن نیک لک رو لی وی دا تا پچا جنازہ کی دا اللہ رسول عبداللہ ابن عبی منافق اعلا عبداللہ ابن عبی فا عبداللہ ابن عبی جنازہ کی افلان کی منافق فلان کی وقت کی دان ہوئی فلان کی وقت کی دان ندی بھی حضرت عمر کے خوبیا دا چا پروانشتا خود دین پا معاملہ کے سخت تے اشدهم فی امر اللہ عمر دا خودے پا دین کے سخت انسان خود حضرت عمر او دا صحابہ گوری دا دو صفتون ما چی در توی دو صفتون دی یو صفت والذین معه دا نبی علیہ السلام سر چکم مرگری دی دا آغی دو صفتون دی اشداء علی الکفار دا کافر پا مقابلہ کے سخت دی بیا نرمی و سر نکے اشداء علی الکفار سخت دا چلنے نفرت دی دا کافر مسلمان ویم دیتا چی دا کافر نبرا دا نفرتی الا ان تتقوا منهم تقات قران حکیم کی بل ذکر راضی کا مسئلہ دی ارے گی او دخلین سن شوی یا بعض وقت کی سڑی بعد دے سر دے حکمت توجہ نہ سو نو یا دے یری دے وجہ نہ نو یا بل سو وجہ اب ظاہر داری بئی خود لنا بد کافر سر مین نہ ساتے دد لنا بد کافر سر محبت نہ ساتے دا دے شریعت قانون دے دا دے اللہ و نہ دا دا بنکے ومن يتولهم منكم فانه منهم قران حکیم کے اللہ کافر سره چې چا دوستانه تعلقات کو ساتل دي دا وینه شو بس لا تتخذوا لا تتخذوا اليهود والنصارى اولياء قران کې الله لا تتخذوا اليهود والنصارى اولياء دي کافر سره دوستانه بد کوي بالکل بنت ساته دا کافرانو سره دوستانه ولی کافر ستا دوست کې دي نشي دی بتاله موقع ګوري چې کله دله موقع برابر کړو تا باندې بدی عمل کوي دا مار مثال دی مار د پاړو توس کې دي شي نو ال ان الا تتقوا منهم تقات بس غرض باندې سه حکمت توجه کزان ته ساتي بل خبره ده خو د کافر سره دوستانه با قتل نه ساتي نو حضرت صحابه دا صفاتو اشداء علی الکفار او رحما بینهم خپل میاس کې سره رحما رحم والا دا قران وینان داسی یو بل سره مینا لکه ضرور ضرور سره چی مینا داسی یو بل سره محبت لکه د پلار او د زوی او د زوی د پلار چی او بل سره محبتي دا را صحابه صفت دي نو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه دا پروانه سره چی زوی به خپش او تر بور به خپش او پلار کی به خپش وي سه دا ته پچا جنا زکه عبد الله ابن ابي او يعد اغا اذن عبد الله ابن ابي غ ټوله خبر شمار پلان کی وخت تا دا ویلو مسلمان ته دا پلان کی وخت دا پلان کی وخت دا پلان کی وخت دا پلان کی وخت دا بده جنازه کې نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورته مسکی بخاری شریف کې دا هغه غزل او تیاتر قتل او حضرت نبی علیہ السلام مبارک ورته مسکی او ایت تعالی نه ویل قران کې ان تستغفر لهم او لا تستغفر لهم ان تستغفر لهم 70 مره لن يغفر الله لهم کته او یا کرتم دوی له بخنه او غوالې نه بخ صاحب خدا بخنه غوالې اکنه جنازه خوب المسلمان ده بخنه غختل دی نو تعالی اختیار دی بے شک بخنه غواری که نغواری خو که اویازه لی بخه بخنه غواری نی بخم نبی علیہ السلام ورته سوی گور دلائل شو اجو حضور پاک ورته مزکی شو بی عمر که ما تا دا پتاو لگی دا که دا اویو نزیات استغفار بانده دی اللہ بخین و زول دا اویو نزیات استغفار یو کس خدای د دوزخ نه بچ کی او زما په کړهو بچ کیږي نو دې کې سړي اخر عن یا عمر عمر ما نه رستو شه او ور مخ کې جنازه پیو چې جنازه وکړه لا فورا قران حکیم کې دا آیت را ګور دا الله چې کې حکمتي مخ کې نه منه کو خو چې وی کنو الله منه کړه ولا تصلي على احد منهم مات ابدا ولا تقم على قبره نن نه پس به د منافق او د کافر په قبر نو درې کو جنازه بنه کې بس اس دیو کل بیا بنا کی دیتا موافقات عمر وی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا چی یو رے بازی وقت کرا غلی دا اللہ دا اغد رے مطابق پا قرآن حکیم کی یا نبی علیہ السلام مبارک تا یو حکم نازل کری جدا دا عمر دا رے مطابق تا حضرت دا رے ٹک تا
یو پکې دام دی. حضرت عمر برستو جلل وی ما دیر لوی زلاورتیا کړی ده نو دیر زلاورتیا مې کړی. خو دې کې حکمت سو حضور پاک ډېر هوښیارو وی عمرا وی زه دې دپاره په ده جنازه کوما لیسلم الف من قومه ډېر لوی قوم یې دی زرګونه قوم یې دی چې هغه د دې جنازې د وجې نه خدای پاک اوچته مسلمانان کړل. خدای ځکه مخکې منې قوم نه نو چې نبی علیه السلام په دې عبدالله ابن ابی جنازه وکړه د هغه د زرګونه قوم خدای سوچه مسلمانان ګوره پکې یو حکمت راغی د الله طرف مخکې نه منې کې وروستې منې کې پرېږده چې لږه ښېګړه وکړي چې قوم یې خدای مسلمانان زرګونه خلک خدای مسلمانان کړل. بهر کې خبره مې دې پورې کوله چې د حضرت عباس د کمیس په بدل کې رسول الله مبارک خپل کمیس ورک عبدالله ابن ابی له جنازې وکړه او د هغې حکمت هغې کې دغه خدای فلسفه راوویستله نو کمیس والا هغه ورکړه نو دې چې په کوم کور کې تړلی شوی و شاته نه نو هغه د حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا کور سر اخوا گیا نو دا با دش بے فریاد کاؤ نو بی بی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ام المومنین وی چے مونگ با دا نبی علیہ السلام دش بے خوب نکاؤ کلا با دنتا او کلا با بارتا مول خدایا نبی علیہ السلام خوب نورد کلا با دا کوٹینا بار روتا او کلا دا او چی دی مخ مبارک دا مونگو کتن اوڑی لیت پریشان سیب خیر دی ولی اسم خدای بخیر دی مونگ تی غگم نکو او پریشانم ډیر دی او دونه پریشان دی چې د مخ نه پته لګي خوب هم نه ورته وی ما اندازه لګولو خو پته لګېدلا دا عباس بیرګي اوري هلته عباس غبل کور کې دی او غس بیرګي اوري دا ځکه خوب نه وردی ام المؤمنین زر هلته سوال جواب ولېږه وی دا څوک وره چې عباس بیمار دی تکلیف دی وتا او که څه چل دی دا غز بیرگی دلتا نبی علیہ السلام او رو پیغمبر علیہ السلام مبارک لخوب نوردی اگی چی او قتل نو آغا دا غز مٹی لگی سخت تر لے شاتا نو دا غز سخت و مٹو دا وجینا حضرت عباس از بیرگی کئی نو آغی ولدر آغا مٹی سستک لدی نو جی سستک لدی دا غز بیرگی قلار شو نو زر بیا چیز بیرگی قلار شو رسول الله صلی الله علیه و سلم لخدای پاک خوب ور وسته او بیا ودش سلام مبارک در سلام مینا یسوم را مینا او سرا دای چې غز بیرګی کین نو نبی رسول الله مبارک لخوب نور دی او دویم د پیغمبر علیه السلام مبارک انصاف ته معلوم شو چې دې جون کې قیدی دی نو دغه د پاره نبی رسول الله سفارش نه کوي چې ورشه او د امټه ولا سسته کې ولی زکا بیا با انصاف قائم نشی طول قیدیان دی در طول دا پارمتی تلدی شوی دی در اخبل تر پاروالی سفارشو سفارشی نکو نو بیا چه کل دا بدر دا قیدیان و متعلق فیصله که دلا صحابه کرام و میتنگو که ویسو کو چاوی وجل پکار دی چاوی سیب خیراتی پری خودل پکار دی چاوی فیدیه تی غشتل غواری نو فیصله پدیو چو جردین و فیدیه واری جرمانه سمرا جرمانا دمرا نو یو یو کس بیرا مخ که کاو اوی تقبل جرمانا تجتابا ان دمرا جرمانا سوال جوابو که مکی تا چتا سو بس جرمانی رو لی نو حضرت عباس را مخ که شو نو نبی علیہ السلام مبارک کرتا یا عباس کاکات تبرا دو کس جرمانا ورکی وی داوالی نو یو دیتر دی روارا دی عقیل دا علی سے برو رو عقیل ام پا دیکی گرفتار یو عقیل دی رواره دی اگه غریب دی اگه سرسه نشتا نو دا اگه بم تور که او زخپل زان بم ور که نو دی و تاوی چه دا اللہ رسول تا تا پتا نره چیز مسلمانه دو خود اللہ مسلمانه دو خود کافران و زان سر دا مکی پا زور بانده روسته با حضور پاک ور تاو فرمائی دا لنا دا اللہ خبر دا اللہ معامله دی ما سرن دا اگه اللہ سر دا من خود ظاہر دا گو او ظاہر که دا وی ما سره کم دا تا تا پتا نلدی چیز غریبی ما سره سنشتا نو نبی علیہ السلام مبارک و تو فرمائل ولی چی تکل را روانی دی جنگ لا نو تا بطور آوازشتا او خبلی بی بیلا دی ورکلا ام الفضل او ورطا دی دوی چی دا والا او دا جنگ لزم کزا واپس جم دیر آلم خمال بیراکی او کزا ملشم نو داستا دی بطور دی نو ورکلی تبی ما سره پیسی نشتا وی دا اللہ رسول دا ما دی قسم پا اللہ چیتا دا خدای رشدون پینام بر
شک شو په کې نشتا وی دا دغه بټوی نه یو ځ خبرې بیا د ما بیبی ته خبر ده بل چاته پته نه لګي معلومی کی دا چې ته الله خبر کړي دا الله رښتونه پیغمبر نو ګوره دبل فدیه ته واغشتا دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم انصاف یعنی کده ویلې وی نبی علیہ السلام دا ویلې وی چې دا ما تر دې اور د فدیه معاف نو صحابه کې دا مجال نو چې د پیغمبر علیه السلام د خبرې په مخ کې وی خبره کړي اغه بالکل بلکی وی به می ورتا انصارو د مدینه انصارو یو عجیب خبره وکړه د حضرت عباس د عبد النیاچوا د عبد المطلب مور دا انصارو د بنو نجار قبیله وا د مدینه نو انصار ټول پاسیدل او نبی علیہ السلام مبارک ته وای چې وی الله رسول دا عباس زمون خرایری او رد فیدیه من نگوارو دا فیدیه دا تمافتا حضور پاک مبارک او فرمایل دا سی نکی گئی چی سنگ دا نور فیدیه ورکی نو دا سی بدا مارا تر عباس فیدیه ورکی دا تیو بلا مسئلہ معلوم شو چی دا بادشاہ دا خپل او دا پردی پمینس کے سر عائد نشتا شریح حکم کے خپل او پردی د بادشاہ تر د بادشاہ رو د بادشاہ زوی او پردی دا یو برابر دی فرق وکي نشته افیدیه دی وانشته به پرې نو د فتح د مکه نه لګه د مدمخ کې حضرت عباس راغی او مدینه منوره ته خیبر چې کله فتح شو په سن 7 هجری کې خیبر د يهوديانو یو لوی ګړو د مدینه منوره په گاوان کې افتح شو نو یو مسلمان دی حجاج نوم دی حجاج ابن علاد حجاج ابن علاد دی لال مکی ته په مکه کې رد بلا سامان او مال او دولت او دراهم د نانی ډیر پیسې وي نو چې دی څنګه لال رد مکی خلک ته راتاو شو یو لکه دا دی یوم گیر کا نو ده ځان خلاصو نو ده وی چې لکه زه خو تاسو له خوش خبره لراغلی یو زیر در کوم وی اسا وی نبی علیہ السلام په خیبر باندې حمله وکړه او ناکام شو دروغې وی ناکام شو او بلا مسلمانان پکې شهیدان شمل شو او د مسلمانانو نډیر لوی مال په غنیمت کې هغه واغشته د خیبر خلک په غنیمت کې ته په بلا د دنیا دراهم او د نانی رو بلا مال واغشته او ډیر زیات مسلمانان مړ شو او ډیر زیات مسلمانان د خیبر يهودانو قیدیان نو چې دا خبره د مکی خلکو اور د مکی خلکو باندې لوی جشن را تر دې حدا پورې اورته کې پکې دا مو چې نبی رسول الله هم زخمی دي او پته نه لګی دا هم پته نه لګی او زراله وی ته څنګه رااله وی زرا خپل مال وړما وی د خیبر يهودانو چې د مسلمانانو نه کم غنیمتونه اغشت دي نو وی دا پیسې وړم چې ته په سودا وکم دی لرا غریب دا خپل مال وړم چې سودا وکم د مکی خلکو نوې جامې واغشته یو کور کې مبارک شه بل کور کې مبارک شه چې مسلمانانو په خیبر کې شکست ومنته او دون خلکو کې مړ شو او دون قیدیان شو مالونه هم تلاړل لوی په مکه مکرمه کې څومره چې کافر دی او بل مبارکي ورکه یو خیراتونه دی او زیر دی او یو جشن دی په مکه کې حضرت عباس رضی الله عنه دی وخیلا په مکه کې هغه په کور کې لوی ماتم دی په دې خپه چې د ما دروازه به صحه او دا څه چلو شو سور نشو ګور الله خو دې مسلمان دی نو پټ راو تا حجاج دا یو طرف ته ورغه غیزان لګا یا لکه وی دا څه مسله ده وی چې په عباس غږ مکاو خبر علا وړي وی څنګه علا وړي دا وی ورواره دي فتح مونته دا او بلا بخت مونږ له خو دې پړت یاره کړو د مکی خلک مبارکي کوي ګور عباس درې ورځې پورې غږ ونه کی ته دې پس چل خپل مال وړو دا چل می جوړ کړي خپل مال ته اوسم او ګوره اګه درې ورځو نه مخ کې دی الوی دی ما پسې بلار را پړا په منډه کې ګورو به بینې سي درې ورځو په غټ مکو درې پس بیا وای بس حضرت عباس خوله کې خوشاله شو نو هغه چې دی سنگ دا حجاج واپس دا لو خپل مال یې غون کا لا نو چې ته سنگې دی شو نو په درې مورز باندې ولمبل او خشته جامع واچول او پټ کې وو او خوشبوې پورې کړه او راغه د بیت الله نه ګیر چا پیره طواف کې خلکو یې دا وسو ګوره ال تیر وارت او مسلمانان چې څومره دي هغه مړ شو وو څه قیدیان شو او دا دي هغه مونږ ته دا ښکاره کوي چې غمجن نه یم
چاہے تپوسو کا جستا پا قوم وستا پا خلق و مسلمانانو باندے خوڑے روی تکلیف راغے او تا خشت جامعہ چولے تواف کے وی دا چادر تبیلی دی وی دا حجاج وی خبر ہے تا لوڑے کڑے دا خیبر فتح شوے دے مسلمانانو فتح کڑے دے او دا خیبر غنیمتون مسلمانانو نلی دی وی تا تا چاویلی دی وی ما تا حجاج ویلی دی وی منتخ وی دا سے وی ستاسو نعمال پس چلو لوڑا نو باز بیا پی دا مکی خلق پیشو چیر دیخو دا مسلمانانو پا تکلیف باندے خپکی گی او دا مسلمان پا خوشحالے باندے خوشحالے گی نو چی دیکھ اللہ پیشو چو زمان پا اسلام پا دا مکی خلق پی گی بے مدینہ شریفی تا حجرت ہوگی باج علماء لادا کو چی دا حجرت پا دی وجہ نکو چی نبی علیہ السلام اسار کرو چی تا حجرت مکوا دا مکی دا دے کافرانو مگل جاسوسی بکے خیر مدینہ شریفی تا لار چی مدینہ منوری تا دے لار دا حضور پاک مبارک دا دا یوری رخش تخبل استقبالی اوکلا او عام خلقو تے دوی اے خلقا وی عباس زما کاکا دے زما تردے او عام الرجول سنو ابی ہے او ترد سری دا دا پلار پا مصری دا پلار پا دے یو ذل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جمعات کے ناس تو او دا حضرت عباس والا را رہے نو نبی علیہ السلام مبارک تا مخام خود رید وید اللہ رسولہ وی جی منگ تا سر ناسو نوی خلق زمون لحاظ ساتی و زمون خیال ساتی او قدرم کئی او جستا دا مخن اخواشو بیا زمون خلق اغس قدر نکئی زدم نکئی نو نبی علیہ السلام مبارک صحابہ طول دا مدینے انسوار مہاجر راغنگل پا جماعت کے او پا ممبر باندے کے ناستو او طولو تے یو شان تقریرو کو وی اے خلقا تاسو دا نخوا خوی کی دا ما چا سرمینی او تاسو سرمینی او کے اغیوی دا اللہ رسول ولی دا نخوا وی خد جی دا ما چا سرمینی مینا با سرکوی وی او وی تاسو دا پتا نلی چا عباس دا ما ترلی او عمو رجول سن و ابیه او دا سلی تر دا پلار پا مثل باندی بی ای دا ما دا پلار پا مثل اے خلق طول دا اعلان وو رای چی کچا عباس سرمینی او کلا نو ما سرمینی او ومن والا لی فقد وا او کچا ما سر مین او کړه الله سر مین او کړه او چې چا الله سر مین او کړه الله به جنت ته داخل کی او چې چا زما تر سره بغوز وکړه عباس سره فقط اب د ما سره بغوز وکړه ما سره بغوز وکړه او چې ما سره بغوز وکړه الله سره بغوز وکړه او چې چا الله سره بغوز وکړه الله به دوزخ کې رسول اغین پس با دا حضرت عباس رضی اللہ عنہ دمر خلق و صحابہ کرام و قدر و قیال ساتا لکہ دا حضور پاک مبارک پل پلال چی بسو کے قدر و عزت کے یو ذل دا بار ملک نچا مال دولت رو لے گر دیر زیاد مال چی مال بیرون نگر پا جمعات یو گرزا اگا مال دولت رو لڑو پا جمعات کیا طرف تا گرزا دا حضور پاک و بدا قانونو چی جس مال براغی ناغی بے خزانہ کونا بس اعلان بے اوکا ویرا شیوڑے نو پا دا غروز باندے نبی علیہ السلام اعلان اوکا ویرا شیوڑا مال اوڑے حضرت عباس راغی ویسے مال اکو دیر مال راکا وی ولی وی پا بدر کی ما دا خپل زانم فیدیا ورکڑی وا او ما دا عقیل فیدیا ورکڑی وا دا خپل روارا وی خزا اوڑا چی سونا دی خوخی اوڑا نو دے سادر خور کو دا غینا اخو پخوا گا ڈبلی روپے بے نو آغے پا لپو لپو سادر تراوا چھولے نو چوے تلالے نو بیو چطولے نشوے نو نبی علیہ السلام تاوی چھے دا اللہ رسولہ چاہتاو آئے دے صحابہ کچھ دا ما تر اچت کی ویدہ کار نکو دم روا جاو جے سم روڑے شے وی خانو تم ارواری تیرا در اچت کے گئے وی نظیم در نو چھتو نو لگی تے کم اکڑے نو چھے کم اکڑے بیا گھوٹا ورکڑا بیو چھتے نو نیچے اچتو لے وی مور اصحابہ کوئی دی کہ بازی مرگرو تا دے حکمو کا چھے ما تیرا اچت کی وینا دوم رشی در قوم چی سونا اوڑے شی نوی تمیر وارنی وی دا تیر اوچت کا کرنی وی دیم ندر اوچتو نو پا دریم زل باندی تی بیا کم اکلی چی بیا تی کم اکلی نو بیا تی دوم را کم اکلو چی خب پا تکلیف باندی اگا پیٹی اوچت کا او پا دیو گو باندی پشا باندی کی خو نو چی سنگ پشا کی خو در روان شو بخاری شریف کی حدیث سے نوحد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم و تا قتل اگر پورے و تا قتل چی پلا رکی او طرف تا دے غیب شو اور صحابوی پا دے وجہ قتل دا غد آغا حرستا وجہ دا یہ گردوم رمال یولو چیلے پا خوارو باندے اوڑی امنش او پا تکلیف باندے اوڑی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تا نبی علیہ السلام مبارک حکم مکوی تلار شو رضی مالدار و خلقنا زکاة را مونکا
نو دریو کسان ولا زکات ورنک، یو خالد ابن ولید او یو بل کسو ابن جمیل ورتوی او یو حضرت عباس. نو نبی علیہ السلام دراغی و سیب نور طولو کو زکات راکا او خالد ابن ولید و ابن جمیل او عباس رانکا. نبی علیہ السلام او فرمائل وی ابن جمیل ولی زکات درنکا، وی دیکھو غریب و خدای مالدار کا، نو چی اللہ مالدار کنو پکاردار جد پا خوشحالی زکات در کلی وی دی دخلی مقابلہ کئی خنکی اغن خپل او وی پا خالد ابن ولید خدا سو ظلم کوی اغا سرسلی کتاب دی زکات خوانا داغ که اس دی داغ تور دا داغ نیزه دا داغ زغر دا اغا طول دا اللہ پلار که جهاد تا وقف کلی ظلم پی کوی او ای عباس نمغ واره زما تر دی دا اغا زکات با زدر کم او دا اغا دبل بدر اغا بانده چه سمره کیگی نو دو چند زکات پا ما دی زبدر وی دا ولی وی نبی علیہ السلام دا ولی وی زکات خوب ارسال اخپل ورکی وی دی زکو وی چه دا بیت المال که کمی وی نو نبی علیہ السلام دا حضرت عباس دا دو کالو پیش کی زکات مخ که غشتی وی دا اغا زمانه که سود جیزو خلکو با سود کهو نو دا سود دا حجت الودا پا موقع بانده حرام شو اخیری چه نبی علیہ السلام مبارک اخیری کم حج کرده ده دا وفاتنا لگونده مخ که نو پا غی که نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اعلانو که وی خدای مبخا سود چه سمر دینو دادنن نپس حرام او کده چا چا سر پیسی دا سود دی نو اصل سرمایه دی وصول کی او دا سود پیسی ولا مور کبه نو لنبی عمل چه نبی علیہ السلام کو دا حضرت عباس پا غیو که اعلانو که وی دا حضرت عباس چه چال پیسی پا سود ورکلی دی نوی دا آغا چه سمرا پیسی دی وی دا آغی زا اعلان کم وی آغا ختم آغا مور کبه ولی حضرت عباس دو نوی چه دا اللہ رسول دا ما پیسی ولی خلقو تا خیرات که او دا ما پا پیسو بانده زمانه تا پوسو نکا نا دا نبی علیہ السلام پا آغا دونه تی بایده که زی او خبر او کم دا آغا دا مال پا حق که نو آغا دا ما دا آغی خبر جواب نشی کولی و نبی خبر دارت ونسی نو دا سود پا معامله که چه نبی علیہ السلام عمل کهو چه یرا سود دی خلق نو سولی دو لنبی عمل نبی علیہ السلام دا حضرت عباس ناو کهو دا حضور پاک دا بیماره پا وقت که حضرت علی سے بار روات نو خلقو باید تپوس کهو بی نبی علیہ السلام سنگ دی نو دا بای الحمدللہ خده بیا بای چاہ تپوسو که نبی علیہ السلام سنگ دی نو علی سے بای الحمدللہ خده اصبح بحمدللہ عباری آن یارد نن روزی الحمدللہ خد حضرت عباس زان لکا وی علی وی دل تراش وی تا تا پتہ لگی نبی صاحب سنگا دے یارد وی طبیعت وی نن سب آخر برابر وی ما تا دخپل خاندان دخل کو مرد داری پوزی نمعلومی گی دے دے نوی ما تا پتہ لگی دخپل خاندان دخل کو مرد داری پوزی نمعلوم وی قسم دے چی دری روزی پس بتا دا پل چا دام سالات دے دری روزی پس نبی علیہ السلام مبارک دنیا نتلو والا ما تا پتہ را وی زا چلال شو او تا پوستیو کو جستان پس با بادشاہ سوکی حضرت علی سے بتوی دا سے نکو دا تا پوست بنگ نکو ولی کہ حضور پاک نسوک شیخ واری نو گوری نی ورکی اسے نا دا نبی علیہ السلام با دا خیال لازی کہ دوی جوڑ دا بادشیخ واری نو اسے نا اعلان باو کچی گوری دا ما خاندان لیمو ورکوی بیا بسی واقعی مقا چه حضرت عباس دا خبر او که چه ما تا دا خپل خاندان دا خلقو دا مرگ دا پوزی نمعلومی گی او دریر وزی پس بتا دا بلچا دا امسالان دے دا حضور پاک امسابا ختم شوی دی برا دنیا نتلی و مقا دریر وزی پس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا دنیا نتشریف رو صحابو بے دیر جات احترام کو دون قدر بے کو لکه چې سړی د خپل پلار نه زیات ته د احترام او د قدر به کو او تر دې حده پورې چې ځل باران نه کېده په مدینه شریفه کې نو چې باران نه کېږي نو دی حضرت عمر دی راوسته باری وسته میدان ته او چې باری سنگ میدان ته وسته نو دی مخامخ قدرو وی الله وی نور کله چې بکله باران نکیده او قحط او نو مونږ به تا ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم پیش کو نو تا به مونږ باندې باران وکړه. باقاعده بخاری شریف کې حدیث دی او اوس خو نبی علیه السلام نشته نو خدایا مونږ د نبی علیه السلام تر حضرت عباس تا ته ودرولې اله العالمینه دا د پیغمبر علیه السلام تره دی د ده په مخ الله په مونږ باندې باران وکړه.
نوی داسی سور نورو او شین اسمانو چی دا اوریا دی درک پکی نلگی دا او چی صحاباو حضرت عمر دی پیش که دا باران دا پارا اللہ ذو الجلال تا نوی داسی اوریا زرالا چی دوی لارا روان شوی نو چی اوریا درالا او مدینه منوره ټوله د وریځې نه ډکه شوه او دوی کور ته لا رسېدلي نو چې خدای پاک پشې بوشي به باران دینه څه معلومه شوه دینه دا معلومه شوه چې د نبی علیه السلام د رشتې احترام څومره دی الله سونه احترام کوي حالانکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغه صحابه کرام حضور پاک مبارک مدینه منوره کې موجود دی خبر مبارک کې دغه موجود دی او لوی لوی صحابه کرام موجود دی قران حکیم موجود دی د احترام نور ډیر څیزونه موجود دي خو رب العالمین سره د حضرت عباس سونه احترام دی سونه عزت او سونه قدر دی چې خدای پاک دغه په وجه باندې په مدینه شریفه باندې باران وکړ نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپل ژوند کې د بیت المال په مال کې خپل خاندان لا لکه د قران د وینا مطابق چه کلا با یو غنیمت حاصل شو نو پاگی که با یو حصه دا نبی السلام مبارک دا خاندان وا نو دیل اغا حصه ور کلی وا خب دی شرط ور کلی وا چه گوری دا بخرسوه نا او دا بستاسون پا میراس کیب نزی نبی خرسوه او نبستاسون پا میراس کیوزی تا دی امدن اولی او باقی دا دی چه کم زاد تیر از مکی اب دا بیت المالی پاگا طریقہ حضرت ابو بکر صدیق دا حضرت ابو بکر صدیق نبا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ پاگا ترتیب دوی سر خپل گزرے اوقات کردے دا حنین پا جنگ کے پا غزا کے دا شرکت ثابت تے نبی علیہ السلام مبارک سر حنین لتلے دے دا اوتاس پا غزا کے دا نبی علیہ السلام سر دا شرکت ثابت تے او دا دے نمخ کی چونکہ دا بدر پا غزا کے خودی قیدی نہیں ولی شوی دے دا خود پا غزا کے دی پا مکہ مکرمہ کیو دا خندق پا غزا کے دی پا مکہ مکرمہ کیو ماغی کے دی دا نبی علیہ السلام مبارک سر شرک دا دا حضور پاک مبارک ترو پا دے میاش کے دا رجب پا میاش کے پا سنبت تیس ہجری کے دو دیر شمہ ہجرے کے وفات شوئے دے او دا زبرگی میاش کے عمر اتاتیا کال اتاتیا کال عمر او دا جمیر وقت وچی دے وفات شوئے دے حضور پاک مبارک لے اوزل و تسوال جاو بکا وی عباس تمرا شو بچی دیم ٹو اللہ والا نو دیم راگی و بچی مولا راوستل نو نبی علیہ السلام مبارک دادا پا بچو سادر واچو او پا عباس ام سادر واچو او یوڑی رخشتا گوئے والا اللہم مغفر للعباس و یا اللہ عباس او رد بچی ٹول او بخی سادر پیچولو یا اللہ عباس او رد بچی ٹول او سنگ مغفرتا تامتا خدای دا سی او بخا چی دا دین پسر و بل سپاتی نشی چی سمر گناہونی ٹول ختم شی لاولا نبی کریم دعا گانی کردی او رد بچی یو زوی او فضل ابن عباس نبی علیہ السلام مبارک چی بکلا سفر نراتا ایدوم رو خیارو نو دا خپل بچی بے والا مخیل او لے گا خلق دا خلق استقبال کی کر نو دا فضل ابن عباس تا دزویو قسم بل زویو او عبداللہ ابن عباس دے بل زویو دا با والا مخیل استقبال للارا نو نبی علیہ السلام مبارک کو چت کزان سرے پخپل او خبان دے کینو سوک بے مخی کینو سوک بے رست کینو دا حج و موقع حجت الودا کے دا نبی علیہ السلام دا سفر مرگری سوک دے فضل ابن عباس دا زوی او خیدان سر شاعت کے انہوں نے عبداللہ ابن عباس دے بکل تو پیغمبر علیہ السلام مبارک سر بے شپک ہو رہا او حضور پاک بولا دعا گا نکل ادھا زویر بل عبداللہ ابن عباس اغلی دا قرآن دعا کردی دا اللہم علمہ الكتاب والحکم خدا دیتا قرآن و خی او حکمت و تو خی نو خدا پاک رئیس المفسرین جوڑ کردی دا تفسیر پا باب کے خدا پاک اغلی لوی مہارت ور کردی بہر کے دا دی رجب پا میاش دی از برگ پا میاش کی پا دا جمعی ورز باندے پا سنبت دی سجرے کی دی وفات شوئے دی او عمر دا وفات پا وقت کی اتا اتیا کالا نو پا دی نسبت میرا دی مائی چی دا تاسو دا بائی صحابے کرام او پی جلے چیرا صحابے کرام یو یو صحابی دا کم حیثیت خاون دے او صحابو سونا سکڑی دا دین دا پارا سونا محنتون و سونا قربانے اکرے دی نو ذکر آبادی صحابه کرام در تشمارم که تاسوی پیجره رب العالمین دی زبون در طول و نرازی شی خدایا من در صحابه کرام پر نقش قدم ما نروان کی در نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مرگری صحابه در دیر وی خلق دیر شوی
نبی علیہ السلام پخپلا فرمائی وی اللہ اللہ فی اصحابی وی ذا خدین او یری گے دما دا صحابہ پا حق کے بدرد ور پسے مو آئے وی کتاسو کے یو کس نبی علیہ السلام فرمائی وی کتاسو کے رسد قلبو کی یو کس دا احد دا غرم را سرزر خیرات کی او یو صحابی دا چیٹاکے برابر خیرات کری وی دا صحابی غا چیٹاکے تا نرسے رب العالمین دیزا مقصد شي. الله ان صحابه پر قدم باندې روان کی او داغي پشان عقیده اعمال دے الله زمون نصیب وګرځول کی رب العالمین ادوار او جهان خیر بن نصیب کی خدای که څوک مریضان دي تول شفا ور کی الله که څوک حاجت مندی حاجتونه پورا کی الله کدا چا یو بل سره دشمنی طرف غنی پر او باندې بدل کی الہ العالمین چا د څه قسمه تکلیف یا تکلیف ولا په خیر او په خوشاله باندې بدل کی او د ادوار او جهان خیرونو سعادتونه نصیب کی او د فتنونو پامن کی او ساته او خیر وخت په قبر دا کریم نصیب کی لا الہ الا الله محمد رسول الله. ګرانو محترم اوریدونکو د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب په 502 نمبر کیسټ کې تاسو د حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ چې د حضور سلام تر دې داغ تاریخ او حالات اور پیخور خار کی بیرون کچرے گیٹ اشرف روڈ سے فخیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کے ناصر خان اور حیدر خان سر ملاوی گی ٹیلی فون نمبر دے 255-29-12 دین علاوہ دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے ظاہر جمعہ تقریر با ہم تاستا دی دکان نہ تر لا سکے دیشی او دس مات کی تش او او دس کچھ نہ کی دارے روی گناہ دا دا دمرا غٹا گناہ دا گناہ کبیر نبی علیہ السلام متویلی دا او دا دا قبر دا عذاب ذریعہ دا اللہ پا دے دا قبر عذاب وال پی او دس یہ کچھ نہ کہ جامع پلیتے شوی وجود پلیت شو پر از مجھ سے پاتے کیے گی دارے روی گناہ دا او مڑی پسے کسو وفات شی سوک نفلی صدقہ کی یا خیرات کی تا دی باقی دا ثواب رسی کی مڑی دخان د مدرسې پنون چنده کوي او هغه خپله خرچه کې کوي دا ډېر سخته ګناه ده. د مدرسې پنون چې خرچه وکړي نه په مدرسه کې لګي او په خپل ځان یا د جومات پنون چنده او په خپل ځان یې لګي دا ډېره لویه ګناه ده. یو کس حق نه د ډېرو خلکو حقونه دي ووهل د مدرسې د جومات حق دې موهه. خپل امام یا عالم پسې کنزل کول مونځ هم ورپسې کوي دا ډېر لوی جرم دی. دا علما او توحید که مطلق عالم پسې څوک کنزل کوي شامی لکھری دے کافر کی گی پدے بات دے تا علماء توہین دیر الوی گناہ دا او کہ یو عالم سر دروانا دا عالمانو سر قرآن راول پکارم ندا کتے تیس بندی گی لمنی نو سر ولا شکی نو سر کہ یو سر تا تا دین خی تا تا خودی تا رسائی ستان مخ کی ولا دا اغب برکت تا تا اویش منزون دا جمع نصیب کی گی لقی امدر احترام پکار نبت قسمت ہے نا دا یو دین کی سایانو گورے کی یہودیانو گورے اگی دا خپلو مذہبی مشرانو دون قدر پی چی دا حد نو دی دا دا انگریزانو یو دا غیر دینو یو شی په مونږ کې را پریښی دی چې مونږ باندې دا کوشش کوي چې دا علماو او د خپلو مذهبي مشرانو پسې خبرې وکړو چې دوی سپک شي نو دین خو به دوی ښایي دا دین به هم سپک شي مدرسې به هم سپک شي دا یو سازش دی او غلطۍ دا چا نه کیږي او د قتل چې بې ځایه مسلمان مړ کی قتل د دې ډېر لوی جرم دی ډېره لویه ګناه ده. وی حافظہ میں کمزوری دعا غواڑی وظیفہ جہاں حافظہ کمزوری مولانا اشرف علی تانوی سے دا وظیفہ کھولے چ فرض مانزنا پس دے پخ سر خیلا سک دی یو لسکرتا دیا قوی ہوئی یو لسکرتا حافظہ میں مضبوط شی پھر اوڑے خوالو نپس دعا دا پار لاسون پورتا کول شتاو کنشتا نبی علیہ السلام لاسون نری پورتا کل شاہ صاحب انور شاہ کشمیر رحمت اللہ علیہ لکلی دی کہ در اوڑے نپس نبی علیہ السلام پا دعا کی لاسون نری پورتا کر خو باہر کے پسو پلاس پورتا کی دعا دا پار مسلمان ابیم انشاءاللہ العزیز نبی او دعا چکم نبی علیہ السلام کلی دا نو آغا دا دعا دا دب پخت الحمدللہ اللذی اطعمنا و سقانا و جعلا من المسلمین او سنور دعا گانی مستا پختو ترجمہ کو کبھی تازو پیشے اللہ لسنا و صفت تے اغا اللہ چا مولے روڑے امراکلا مولے مبم راکل مولے مسلمانان پیدا کلی او بیا پسی دا چا دعا کلی دا کیا اللہ دا روڑے زمان دا پارا ہمیشہ دا پارا ہو گردو لے کے خدای زمان بند دا مکے زمان تے پریس پیدا مکے دا دعا نبی علیہ السلام کرے دا او کدھا بل چاہ روڑے کرے دا نا غتن دعا کرے دا یا اللہ چاہ رچا سیراب پرم تے سیراب کے اللہ چاہ مالا چاہ روڑے را کرے دا تو والا روڑے ورکے دا دعا ثابت دا مانزے کی سلیو درے گی او دا خپو میانس کی سمرا فاصلہ ساتھی
نو دا سه خاص تفاصیلی ذکر سلور گو دیاده خدا سه خاص تفاصیلی ذکر نشتا نره ره ره پیار تای نره ره یو بل سر یو زیگی عام انداز که جسنگ سر یو دریگی پاق انداز ره یو سر یو دریگی ده کلی پا جماعت که ده امام نجموشی نه بالکل ده کلی جماعت که ده امام نمخ که مسافر خلق جمعو کی او امام راشق پل وقت لو امام نجمع شوی امام دویم جمع بالکل کولیش یو ٹیم من ارچا پسی دادا سینا دا سیدا یو دے کتا جمع در نی او بل سوک نی نو خیر دی بیا که ار سالی ورمخ کشو جمع ضرور شیده لاول خدا را که نیک سلی وی صالح سلی وی دا امامتی چه کم شرائط تی اغا پکی پوری چه اغا پی سلی منزو که اونچی نی ضرورت تی نو که بیا دی ارچا پسی منزو که یو دل نی ناغا منزو سیدی که گی سلو رافضان مرگری وی دا دی ار قسم کپ ازادی یو که خیر دی کپ تی ازادی و کنزل منزل دیو بلتا نکی گن او خیر دی یو بکزی بکر مخکشی او نور دیو پسی منزو که پٹکی نہ بغیر جمع کی یہ سڑی پٹکی پسر نہیں کہ بے پٹکی جمع کئی نو ام جمع کی لازم جی گنی پٹکی نہ بغیر من نہیں کی او پٹکی بہتر شیر دے پیغمبر ادب سنت پہ پ مانز کیم پسر او دا مانز نہ بغیر پسر او منس کیم پسر او دا مانز نہ بغیر پسر او خدا نہ چ گری او چا پٹکی پسر نہ کہ نو گنی اگر پتی من نہیں کی نا من زل پتی کی گی او باہر کے پٹکی جو سنت طریقہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ دا نو پٹکی پر خودن نہیں پگا ہم مستورات دخل و تبلیغ لتی شی بالکل لی شی پا پردہ کی چیزی پردہ کی او خپل نارینا و سرائی نارینا نا مراد خاون و سرائی رور و سرائی زوی و سرائی پلار و سرائی او پردہ کی زی نو بالکل لی شی تیو کس دل آغا پلار بیمار دے دا خدمت سوک نشتا دا دا زوی دا دا خدمت کوی نو دا ضرورت پا بنا دا دا اندام مخصوصا ورد تا کتی شی کتل دے نکی لاس سر سپی ولکی فقه هم دقه لیکلی که ده ضرورت پا بنیاد بانده مخصوص اندام و لوین ده و صفا کهیه دیر سرگی پتی گی گوری ده وطنا او نو صفای ولا گولش بعضی خلق ده جمعه ده دویم ازان تا بدعت عثمانی وی گنانگار بدعت که دا مانا که چی یو نوی شیره واقعی ده حضرت عثمان رضی اللہ عنو زمانه که ده جمعه ده دویم ازان ده لومبی ازان دویم نه ده لومبی ازان چه کما دا زوال سر رکیب کیگی دا دا خطبی ازان دا نبی علیہ السلام پا زمانہ کیمو دا لنبی ازان دا دا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ زمانہ کی دا دی شروع شوی دا خدا عثمان رضی اللہ عنہ دا پیغمبر اسلام خلیفہ دے او حدیث پاک رضی علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین دا ما پا طریق عمل کوئے و دا ما دا خلفاء الراشدین پا طریق عمل کوئے او تو اس صحابوں کے بچا میں انکار نہ دیکھ رہے وہ اکی صحابوں اتفاقی و اجماعی مسئلہ دا نو دیتا مضمون بدعات بالگناہ دا پدی مانا سر بدعات چیو نوی شی اختیار کردے دے نو تا ویلے شی و اغا بدعات چی کم تا گمراہی ویلے شی ویلے او تا نشی ویلے صحابہ پاک خلق دی طول صحابہ پدی باندے اتفاق دے دا زیارت القبور صحیح طریقہ حیدر خان دی کری دی چی رات بیان کا زیارت القبور صحیح طریقہ دا دا چی صحیح قبر تلال شی نو دا مڑی مخ طرف تا دی ادری گی او سلام دیوا چی السلام علیکا علیکم دعوی لشی او السلام علیکہ کہ یو کسی دا خطاب متکو لشی دار قوم مؤمنین متوی لشی یا اہل القبور السلام علیکم اہل الدیار انتم سلفنا و نحن بلا سر و انا انشاءاللہ بکم للاحقون کہ پختو کے وی امی لشی تے اید مسلمانان قبرون السلام علیکم لفظ دے وی تاسو مغنا مخ کے تلیے مغدر پسید اور روانیو انشاءاللہ تاو سربا یو دے کیو دے مشروع طریقہ دا نور دعام کولی شی مڑی تا داغی تلاوتم کولی شی داغی ثواب مرتبخلی شی مختنی صرف در رب العالمین نکی که یو سالی در شپی پی غسل واجب شی او در یخنی در وجه در غسل اونو که تیمون کولی شی که نه بلکل نه تیمون با اغا سالی کی که دی غسل کی او دی غسل سر در بیماری زیادی یا در مرد خطری وطا نو دی دی بیا غسل نکی تیمون دی وی گنی او بری دان لگرمی کی او پا دی یخو بوند سوک مری او نو پی بیماری بیمار سالی وی نبیاری تیمون وی بیمار نی نو غسل تیمون بنا وی تیمون صحیح طریقہ دادا کہ تیمون نیت پاوکے پا خوپذلہ کی واجر پاکے نیت پاوکے
یا پخلی واجز د صفایه نیت کو بس اغه عربی الفاظ دی نویت ان اتیمم لرفع الحدث نو کاغه و هم ساق و خدا و کنه به هم لکی راول نو لاسونه با دو دل پزم کبا دیوه پا اغشی با دی چه غان نوی لکیگی او نو سوزی کانی شو که پاک کانی ولی نی یا تیگ شو یا دیوال شو یا خخت شو پا دی باندی با دو دل لاسونه وی یو دل به پا مخرا کاغی مکمل او بیا به دا سنگل پوری پا دوالو لاسونه با دی را کاغی یو لاس پا یو سنگل او بل لاس پا بل سنگل با دی فأصبح نبتي ممنوع